دا بهرانی او چار وزیر خاغلی مولوی امیرخان متقی ترکیه ته د خپل سفر په ترڅ کې هلته په خپل وینا کې ویلي یو بل سره ودریګو یو بل تلاص ورکو یو دی بل همکاري باندي دا وطن راپورته کوو اوس الحمدلله په افغانستان کې کومفارستی سنفارستی تنظیم پرستی دا ټوله مزات لیدل نن حق څوک پازاده توګه تلایو راتلایو ګرزیدایسي هیڅ څوک د تشويش نكی ځوار apparatus ده بیا په اسلام کې د یو ډیر لوی اصل ده هیڅ څوک دې داته شويش نکي قرض څوک په ازادي راتلایسی سرمایه‌ګوزاري کويسی فارکار کې برخه اخستایسی دا بهرنۍ او چارو وزارت سیاسي معين الحاج شیر محمد عباس استانګزي په لوګر کې د سویل خطیز زون د پنګونې د فرصتونو او ننګونو په کانفرنس کې ویلي اسلامی امارات ژوندۍ چې سوداګرو او پنګوالو لپاره لا سنتیا به برابر کړی خاغلستانګزي په یاد کانفرنس کې په ټولو سوداګرو او پنګوالو غکړی چې لدی فرصت ګټو وخت له هوا تر استانې شي په اسلام اباد کې د افغانان لوی سفارت سرپرست خغلی سردار احمد شکی په پا پاکستان کې د میشتو افغانانو لاسته تاسو سره لیدلی په دلي دنه کې د افغان مهاجرینو په پښتنزو هیوا ته د هغوی دشتمنیو په انتقال او د پاکستان د یو اړخیزه پریکړو لامل دشتنن غون په ممکنه حلارو خبري شوه د بهرنیو چارو وزارت په غزه کې د اوربند د حکم په تړاو اعلامیه خبره کړ د دې اعلامي جزیات د بهرنیو چارو وزارت لمرستيال ویان خغلی زیا احمد تکل نورو دا فلسطین د قضيه جامع او تل فاتح الله د چی د تاريخي فلسطین د ارازي اشغال پايته ورسيږي او فلسطینانو تحقور کوي چې د نور ملتونو پاتیر پر خپل تاريخي قلمرو مستقيل دولت ولري